السلام علیکم دوستان، خانه زبین اللہ سر حاضر مسلمان کو کو وای چې ما ډېرې زیاتې پیسې وګټلې او جنۍ ته وای چې ته جنۍ نو په ټک ټاک لایو کې خلکو ته بیا ښکاره کې زموږ دا ویډیو سرنه والا در اخره پورې وز ټول حقیقت ښکار کوم ملګرو کومو او سلمان کو کو په ټک ټاک کې خلکو ته کله څه وایي او کله څه وایي بلکې که زه وګورم نو سلمان کو کو د خلکو ته هغه بیایي ښایي چې هغه بل څوک نه ښایي ځکه چې سلمان کوکو چې دی نو د مخکې هم هلته ویډیو وایرل شوې وه او هغه په سوشل میډیا اپلوډ شوې وه. سلمان کوکو وایي چې خلک اجراګان چې دی نو پیسو دپاره خلکو ته عزتونه ښکاره کوي. ولې ته نه ښکاره کوې؟ ته خو هم خلکو ته په سوشل میډیا باندې هر څه ښیې او جنۍ ته وایي چې ته بله پیسې دې وګټلې او خلک درله عزت چیړي، نو ستا عزت اوبه هم چیړي او د دې عزت به هم چیړي ځکه چې تاسو ټک ټاک له ټک ټاک د راوتی او ستاسو عزت چې دی نو د دې غم مه کوئ. دا به ډېر ډېر زر په سوشل میډیا باندې نیلام شي. امید لرم چې ویډیو ستاسو هم خوښ تر اوسه پورې چینل سبسکرایب او ګټه نه شو. وسلام.